بانان ورونو خدا نه خاصه که په افغانستان کې نن سبا د طالبان حکومت دی که چېرته یې ټمبه هم خلاص شي که نه نو طالبان به خبریالانو ته ټي وي والا ته وایي داسې مې وچه ټمبه هم خلاص شي داسې وچه پټاخې الوتې ده ځکه دومره سختي ده په خبرونو باندې دومره پابندي نه په نیوز باندې په ټي وي باندې په سوشل میډیا باندې په افغانستان کې داسې نه چې موږ نه خبرېږو تاسې به کتلي یو څو ورځې مخکې د حجاب مسله کې بعضې خزنده ټي وي والا خبرونو والا چې وي هغې سره سړو خبریالانو یو یو دغه وښوده چې یاره دې ته ولې تاسې ویلې چې ماسکونه واچوئ نو هغه سړو هم ماسکونه واچول خبریالانو نو بعضې طالبان راغلی او په هغې باندې نیوکې وکړې چې تاسې ماسک اچولي دي نو باید تاسې بنګړي مو اچوه سړو ته یې ویلې او باید تاسې صدرونه هم په سر کوئ اول چې ته چا ته یو ګوته نیسي څلور ګوتې تا له ځان ته راځي ته چا چې شل کاله څادر استعمال کړی چا چې بورکا استعمال کړی چا چې جامې استعمال کړی هغه ټولې په دې میډیا باندې دا ویډیوګانې موجود دي دا خبرونو والا حق لري چې یو دغه وکړي او دا هغه خبرونو والا دي چې دلته به ناست و ستاسې سره په دې کابل کې به د طالبانو نمایندګان ناست و د اشرف غني صاحب په حکومت کې د کرزي صاحب په حکومت کې او په همدغه د اشرف غني او د کرزي په حکومت باندې بیا د کفر فتواګانې ورکړې همدغه خبریالانو به ستاسې خبرونه نشرول همدغه خبریالانو چې په خارج کې به هم کوم ستاسې هغه د اروپایان نیش دي طالبانو هغې به هغې به هلته د کفر فتواګانې په کابل او په افغانستان په ملي اردو په افغانستان باندې ورکولې همدا ستاسې خبرونه به دې نشرول نن چې خالد یو ماسک واچو تاسې ته دومره تکلیف دي بل افغانانو ورونو د موږ پوهېږو نه د طالبانو مشرانو وایي چې موږ غواړو چې بااستعداده افغانان افغانستان ته راشي هغه دا دا دغه کوي بل کوم لاندې طبقه دغه چې دي طالبان چې دي هغه وروره د خارج کې چې خلک دي د ساکشیه وایي دې ته وروره ملحدین وایي دې ته وروره مغه پېږي د سپو په شان دي دغه لفظونه او دغه کمیټونه او دا شي نه لیکي نو اول خو تاسې ویوئ چې یاره وطن ته راشو نو اول دې دغه 95% د طالبانو کورونه په قطر کې دي په پاکستان په کوټه کې دي په کراچۍ کې دي تاسې اول راشئ نو بیا به دغه نور خلک درشي دغه دغه کوم چې اسلام پالي دغه په اروپا کې به ناست و په جرمني کې په لندن کې په امریکا کې او دلته بیا لابي کوله چې یاره موږ په افغانستان کې اسلامي نظام غواړو او شرعي نظام غواړو نو اوس دا دې اول درشي که نه چې ویلې چې په اسلامي نظام هم الله تعالی دې موږ ونازي هغه څه شو خلک دلته خالي فیسبوکونو ته ناست و د خلکو په افغانستان باندې د کفر فتواګانې ورکولې موږ د دې نظام خلاف خلک نه یو موږ د دې نظام ملاتړ کوو خو موږ تاسو ته ویو چې ستاسې دا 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 بارم کوږ روان دی دا تر خپل منزله نه رسېږي په نورستان کې اور لګېدلی دی اور غم تاسې باید وکړئ نورستان یو ښکلي ځنګلونه لري او یو دغه ځای دی د چکر بل پاکستاني سفیر چې دی دا پاکستاني سفیر دی که ملا هبت الله صاحب دی دا وروره زموږ په هېواد کې څه کار لري چې دا نه په رسمیت یې پېژنو نه یې په دغه پېژنو او دلته راځو چې موږ 250 ملکونو ته شکست ورکړې نو 250 ملکونو هم شکست ورکړې او د یو پاکستان سفیر له تاسې شکست نه شي ورکولې خو کېنوئ هغه ښه غنمې چې ته رالېږلي او د هغې بوجۍ د پاسه کېنوه بېرته ستا پاکستان ته ولېږئ ټول افغانان تاسې ته په دې میډیا لګې دي مګر هم تاسې بالکل غوږونه کاڼه کړي تاسې بالکل غوږونه چې چا خبره نه اورئ دغه داوی میدان دغه چې تاسو ټیکه دغه لورکړه اماراتو ته موږ په خوشاله د افغانستان په هر یو آبادی باندې موږ خوشاله یو خو کدا چې تاسو اشرف غنی ورکړې وي تاسو په پیدو کوپر پټو لګولې چې را د وګور سه مهربانه امارات خو یو غلام هوا دغه ته ټیکه ورکړنه نه ته ورکه صحیح ده تا د ډالر راځي صحیح ده قطر څوک دی د دوبۍ څوک دی خو دا ټول د امریکای دفترونه دي کنه خو هغه یو بیا د بینې ما په خره ماغه خري خالي کته او ته بدل کی نو د خدای په لحاظ وانی د دغه خلکو غم وکي د ولس غم وکي همدغه د ښځو پرمانونو پسې بل کار ستاسې نشته دی په 200 افغانۍ په 200 افغانۍ په افغانستان کې کار نه پیدا کېږي سړي ته ټوله ورځ 10 ساعته او تاسې چې وایئ چې موږ امریکې ته شکست ورکړې په امریکا کې د 1 ساعت $15 دي مزدور نه پیدا کېږي نو شکست موږ وخوړو که شکست هغې خوړلی دی د خدای په لحاظ وانی د کونډې یتیمانو غم وکئ د دغه دغه مظلومانو غم وکئ نور تباه او بربادي مه په میډیا پابندي لګوئ ما څومره کډې دا اوس موږ خلک پېژنو چې لګیا دي پاسپورټونه جوړې څوک پاکستان ته ځي څوک ایران ته ځي د دغه غم وکئ د ګېډې غم یې وکئ سیه مهربانه دا خو په تاسې باندې حق جوړېږي له دې ولس بس سیه مهربانه ما خپل دا هم شروع کړي چې څوک در باندې میډیا کې لږه وکړي د واره تاسې ورور راتاوېږي د کوپر ټاپې پې لګوئ او پرونه پورې تاسې ورور ټول همدغه میډیا ستاسې په خدمت کې حاضره وه نور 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 دا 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 بارم کوږ دی او تر منزله نه رسېږي بیا به وخت تېر وي بیا به وایي چې انا لله و انا الیه راجعون په خدای کې نو کا چې بعضې ملحدین ستاسې دې کارونو ته خوشحاله دي داسې نه یم چې تاسې ګنې ملحدین استې طالبانو خو بعضې داسې داسې کارونه کوئ چې ملحدین وایي چې دا زموږ وروره موږ ته معامله اسانۍ لږ دې خپل دغه ته قبلې ته وګورئ هغه اسلام چې قرآن او حدیث کې وي موږ بالکل زموږ منظور دی موږ اسلامي ټولنه ده
خو بس نور د دې ملت غم وکي تاسو لوبه شروع کړی دي دا له پاکستان سفیر زمونږ په زړه نه ځایږي ته خدای په خاطر وانه یې سر وسخت کوي تا ورور سه مهربانه ګیره زما واکه زما د مولا تا کم دا کم دا دا کم دلیل او منطق دی په الان فارما الله دې وکړي چې زما را ویډیو په تاسو خو لګي دا د اصلاح لپاره نه نه تخریب لپاره زه درته سیده خبر کوم او چې تر څو پورې تاسو رښتیا ویلی نه دا دوه مهمه سیاست به نه کوئ اشرف غنی دغه ډالر حرام وبیا تاسو هم حرام دي او کاغی ته حلال وبیا تاسو هم حلال دي بس نور دا لوبي ټوکه پرې دي او دی والي د افغانستان د اندره پر